بیان پتو کې دا د یونس علی السلام د وخت جمعات دی بس وای دا جواب تاسو خبره مو زموږ د یونس علی السلام د وخت جمعات دی او دا سلور ورغونو کې بندو سلور طرف یہ لکھا ہوا ہے نا دلې کوي خو چې پته یې په کومه جبه کې پک شوي خو لکه ځینې دا معلومات ولې د پلار یونس علیه السلام د وخت نه نه دا خو دا مړي پکې راو